الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ډیر سټوډنټ موږ په اکسل کې په ډیټا کې کار کړی وو. نن موږ راځو په ریویو کې کار کوو. سپیلنګ خو موږ آلریډي ډسکس کړی اوس به نن موږ وچیر ریسرچ. د ریسرچ دپاره ټول نه لازمه ده چې ستاسو سره د نیټ کنیکټیویټي خامخا یې. نو لحاظه زما سره د نیټ کنیکټیویټي نشته. نو تاسو به په ریسرچ باندې کلیک وکړئ. په دې جګنی کې چې څنګه تاسو کلیک وکړئ لکه اوس مثلا دې جګنی کې زه یو فیګر ورکول غواړم چې یاره ماته د یو څیز متعلق پته ولګي چې یاره د دې څه مطلب لکه اوس مثلا دې جګنی کې ما ولیکو چې ټوټل. تاسو به د انټر بټنه په دې پسې پریس کوئ چې څنګه د انټر بټنه پریس کوئ. ګوره دلته ماته آپشن راغلی چې دیس سرویس کوډ ناٹ بی سرچ بیکاز یو آر ناٹ کنیکټیډ ټو د انټرنیټ. پلیز کنیکټ اینڈ ٹرائی اگین. نو چې تاسو کوم ټکی ورکول غواړئ د هغه ټکی متعلق به تاسو ته ریسرچ راځي چې یاره دا ټکی څه شی دی. یاره دغه نه علاوه دې جګنی کې بل ټکی هم تاسو ورکولی شئ لکه اوس مثلا زه ولیکم چې جی او اے ایل ګول. نو ګوره زما سره د نیټ کنیکټیویټي نشته. نو لحاظه ما چې هغه کوم سرچ کوم څیز زه سرچ کول غواړم هغه زما سره نه سرچ کیږي. د دغه نه علاوه دویم نمبر آپشن چې دی نو هغه زموږ سره تیشرس دی مطلب ډکشنری دی. دا زموږ سره اوس د ډکشنری فنکشن دا دی چې کله ته یو ټکی ورکې اټومیټیکلی تا ته د هغې هغه معنی یو قسم لکه اوس مثلا دې ځګن کې زه ورکوم چې ټوټل او د انټر بټنه پسې پریس کوي. نو ګوره اوس په دې ځګن کې راغلی چې انټایر اول فول ورآل ورآل کمپلیټ اګریګیټ کمپلیټ ابسولوټ. یعنې چې هغه څومره هغه ریلیټډ میننګ وو نو هغه څه شی کوي دلته تاسو ته شوکي چې یاره د دې ټکي مانا ستاسو سره دا د لکه دې جګن کې زور کوم چې ګول انټر یې کا پسې د ګول مقصد دی. ګوره باکس ایریا پینلټی ایریا ګول ابجیکټیو ایمز اینڈ امبیشنز پرپس ټارګیټ ابجیکټ اسپایریشن. یعنی مختلف قسم کې معنی میننګ دی دغه هغه تاسو ته چې شی کوي دلته شوکي د ریلیټډ ورډز. یعنې دا خو انګلیش ټو انګلیش دی. نو د انګلیش چې هغه کم دغه ټرانسلیټ کوي تا ته هغه ټکی هغه د ټکی. نو دا زموږ سره څه شی شو د دې ډکشنری خصوصیت شو. دغه نه علاوه تاسو بل ټکی هم ورکولی شئ لکه اوس مثلا ما سم ټکی ورکو. نو په سم کې راو شیره د اماؤنټ سم د څه شی د اماؤنټ په باره کې کوانټیټي انټایرلی انټایرټی ټوټلی سومیشن فیګر کالکولیشن ایډیشن کمپوټیشن سموشن ټوټینګ. نو دا زموږ سره څه شی دی. دا زموږ سره هغه الفاظ دي چې دا زموږ سره کله ډکشنری. نو په ډکشنری کې تاسو دغه ټول چیزونه څه شی کیږي هغه سره شروع کیږي. دا اوس د نیټ کنیکټیویټي نه غواړي. اوس ټرانسلیټ چې دی دا هم زموږ سره د نیټ کنیکټیویټي غواړي. لکه اوس مثلا دې ځګن کې تا یو فیګر یو دغه دی ولیکو چې مای نیم از خان. اوس څه چې زه د دې ټرانسلیټ وکړم نو تا په دې ځګن کې لیکل وکړلو. دلته لیکلی چې انګلیش او د انګلیش نه ته چیش تړول غواړي اردو ته تړول غواړي هغه کم لینګویجز ته چې تا اول غواړي هغه لینګویجز دلته چې شي زموږ سره الریډي موجود دي. نو بیا به تاسو ته چلو کې په دې نشان باندې سٹارټ سرچینګ په دې باندې با کلیک وکړي یا د انټر بټن به وي. نو په دې ځګن کې به تا ته د دې متعلق چې هغه کم چیز تا سرچ کول غوښتو یعنی ستا مقصد دا و چې ستا سره دا څه شی شي دا سره ټرانسلیټ شي. نو ستاسو سره په دې ځګن کې هغه څه شی شي ټرانسلیټ شي. خو زموږ سره د نیټ چې کومې کنیکټیویټي ده نو هغه زموږ سره نشته. نو لحاظه موږ ته نشو کیږي. خو چرته زما سره د نیټ کنیکټیویټي وي نو ما به تاسو پریکټیکلی شو کړی وی چې یاره کله زه په دې ځګن کې کوم څیز ټایپ کوم او دلته انګلیشي او دلته اردوی او زه په دې پسې یا دا بټنه پریس کوم یا د انټر بټنه ومن اټومیټیکلی به زما سره دا کوم پیقره چې دا نو دا به زموږ سره شي شي دا به را سره ټرانسلیټ شي. دغه نه علاوه بل دی زموږ سره کمنټ نیو کمنټ. دا انتهای مفید فل چیز دی. لکه اوس مثلا ته لاول دا سلیکټ کا بیا راشه دی کمنټ ته. په دې کمنټ کې تا ته وایي چې ونډو یوزر دی. په دې ځګن کې تا ویل چې فارس ټو ډینس د سټوډنټانو لپاره د انټر بټنه پسې وو. دلته کلیک وکړه. ګوره دا ستاسو سره شیشه شو. خیال کاو ستاسو سره دا څه شی شو. دا یو قسم لا در سره اډ شو. اوس په دې کې ته چینجز هم کولای شي او کو چینجز کول نه غواړي نو چینجز پکې هم نشي کولای. اوس په دې کې باندې بیا ته کلیک وکړه. اوس په دې کې ما دوه دغه کلیپ ستاسو سره ورته هغه څه شی کیږي شو کیږي بر سره.
نو دای زمک سره شې شو هغه طریقه کار شو چې یره کو کم کمنټ ته اډ کول غواړي هغه کمنټس ته اډ کول شي. دغه نه علاوه بل دې جگنی کې تا داری سلیکټ کو نیو دی کلیک کو په دې جگنی کې دی ویل چې فار ټیچر پرس کری ما دې ته ویل کو چې دا زمک سره شې دی نو استاد د پاره دې دلته کلیک وکا ګوره دام زمک سره شې شو اډ شو. اوس ته وی چې یاره زه دا ټوټلی چې کم کمنټ ما ولیکل دا زه شو کول غواړم نو تاسو په دې باندې کلیک وکړئ نو په کوم ځای کې تا کم کمنټ اډ کړي هغه به ستاسو سره شې کیږي راځي. اوس که ته وی چې یاره زه نیکسټ لکه ستا کم کم کمنټ دې شو کړي دي نیکسټ بټن بیا نیکسټ بیا نیکسټ نور ستاسو سره نشته لري. اوس ته دا ډیلیټ کړه پریویس کول غواړي د دې نه پریویس ته ځي یعنی د دې نه نیکسټ کیږي او د دې نه چې شې کیږي پریویس کیږي. اوس ته دا ډیلیټ کول غواړي په دې ډیلیټ اپشن باندې کلیک وکړه دا به ستاسو سره چې شې ډیلیټ شي. دا ته هایډ کول غواړي د دې ځګن نه چې شې کیږي هایډ کیږي. ټول شو کول غواړي د دې ځګن نه شو کیږي شو لینک خلا زمنګ سره نیټ نشته. اوس ته نیکسټ کلیک وکړه دا ته ډیلیټ کول غواړي په دې باندې کلیک وکړه بیا نیکسټ دام ډیلیټ کړه. نو دا ستاسو سره یو قسم لا کمنټ شو چې کوم کمنټ تا په ایکسل کې اډ کړیو چې یاره دا کوم شیټ تا جوړ ډیزاین کړی یاره چې دې شیټ کې به زما سره چې شی به را سره پکې نه. نو دا هغه کې د کمنټ لیکلو د پاره لکه اوس مثلا ما دا کوم ټیبل چې جوړ کړل لکه چاته اوس څه پته لګیږي دا ټیبل ما د شیټ د پاره جوړ کړل دی. نو تاسو څه چالو کوي دا سلیکټ کوي بیا لاړ شي نیو کمنټ لا په دې ځای کې تی ور کوي چې پار سټوډنټ سټوډنټس د سټوډنټانو د پاره دی دې ځای کې باندې کلیک وکړئ نو وګورئ چې څنګه تاسو بیا څه چالو کې دې کمنټ لا راشي نو دلته به تاسو اتوماتیکلی ساری کنټرول زیډ کنټرول زیډ خان اوس دلته راشي شو آل کمنټ تاسو ته به شو کیږي چې د دې مقصد څه شی دی هغه سره دا دی یا په دې نیکسټ باندې تاسو کلیک وکړئ نو تاسو به شو کیږي چې دا ټیبل صرف او صرف د سټرونټانو لپاره دی. دغه نه تاسو په دې بل کې کولای شئ. نو دا زموږ سره هغه د کمنټو طریقه شو چې را کلک کم کمنټ اډ کی او دا کمنټ ته وی چې را د ما سره شو شي نو هغه څنګه شو کیږي لکه دې ځګنی باندې تاسو جس دا کارسر ونی سي نو په دې ځګنی باندې به ام شو کیږي لکه په دې ځګنی کې ما کمنټ ډیلیټ کړل د وخت په دې ځګنی باندې زبیر تاسو کمنټ اډ کول غواړم او د تفکیلی کوم چې فار ټیچرز ها اوس دا کلیک کړئ دلته اوس راشي چې په دې ځګنی باندې کې دې کرسر کلا راولی نو ګوره دلته مستا سره شو کیږي کمنټس چې دلته راولی دلته شو کیږي چې را دا ټیبل زمنګ سره دا ټیبل د ټیچر د پاره جوړ دی دا ټیبل زمنګ سره د سټوډنټ د پاره جوړ دی. نو دا زمنګ سره فری ویو کې ریسرچ شو ډیکشنری شو ترانسلیټ شو نیو کمنټس ډیلیټ فری ویس نیکسټ شو آل هاید او شو لینک. نو دا زمنګ سره شیشه شو د غسپدی باندې تاسو کلیک وکړئ اوس وستا سره لینک بدل تر شیشه کیږي شو کیږي دی باندې بیرته کلیک وکړئ هغه د نت د کنیکټیوي سره تعلق لري. نو دا د حقیقي په نیکس کلاس کې به ان شاء الله پروټیک شیټ پروټیک ورک بوک او شیر ورک بوک ان شاء الله دا به ډیسکس کوو او ویب سی ویو دی به اډ ان دی کنه. نو دا نه ورځي لپاره به دا کار کافي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.